بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو، د تشریح احصایې لړۍ په 14 درس کې غواړو دا ځل زده کړو چې ګراف څرنګه کولی شو موږ او تاسې په د احصایې د ډاټا په راکولو سره جوړ کړو. ګراف عیني شکل کې لکه څرنګه چې بار چارت او پای چارت او ورته نور د هغه شکلونه مو ولوستل، دا هم د هغوی تخنیکونو څخه یو ډول تخنیک دی تر څو وکولای شي موږ ته ډاټا په ساده شکل سره ښکاره کړي او د تحلیل لپاره موږ ترې استفاده وکولای شو واخلو. نو ګراف کله څرنګه چې تاسې خبر وس موږ په دوو شکلونو کې پیدا کوئ چې یو یې ټایم سیریز و د وخت پر اساس باندې، زماني سلسلو پر اساس باندې، بل د دفعاتو د ویش پر اساس باندې یا فریکوینسي ډیسټریبیوشن پر اساس چې په تیرو وختي ویډیو کې موږ معلومات ترلاسه کړ. د هغه په تعلق باندې خپله د احصایوي ټوله ډاټا چې پر ایکس وای پر محور باندې موږ ته راوښودل سي، معمولا د وای پر محور باندې موږ ته یوازې او یوازې فریکوینسي یا د کیټګوري لپاره چې کومه ډاټا راکول سوي وي هغه راته ښکاره کوي، او ایکس اکسیس په صورت عموم کې موږ ته کیټګوري راښیي. هغه کیټګوري کیدای سي ماته وخت وښیي یا ټایم وي، او یا کیدای سي هغه یا کیټګوري خپله وي. نو دا بیا په ایکس اکسیس کې کوم ټیبل چې راکول سوی دی په هغه ډاټا پورې تعلق لري. د دې لپاره چې موږ په ګراف باندې پوه سو، نو استعمال ښه موږ ته معلوم دی چې دوه ډوله موږ د هغه طریقې لرو چې یو د فریکوینسي ډیسټریبیوشن او یو ټایم سیریز په شکل کې وو. جوړول یې اسانه لاره ده. تر ټولو مهمه نقطه دا ده چې باید د شروع کېدو نقطه په ګراف کې ډیره مهمه ده چې باید معلومه واوسي. په ګراف کې عنوان باید واضح وي، او همدارنګه د دیاګرام او جدول سره همدا ډیر لوی توپیر دی چې په ګراف کې تشریح منظم ورکول کیږي تر څو مخاطب وکولای شي د هغه څخه په پوره توګه اخذ وکړي. بل تر ټولو مهمه خبره دا ده چې وای محور چونکې په هغه کې فریکوینسي یا تابع متحول یا ډیپندنت ویریبل لیکل کیږي، نو معمولا هغه باید له صفر څخه شروع سي تر څو اخذ یې منظم او په ښه توګه وسي. مګر اړتیا نه ده چې ایکس محور یا هوریزنټل اکسس دی هغه هم چنان په صفر شروع سي. په داسې اوقاتو کې که چیرې ټیټ حد خپله صفر و، ممکن دا کار وسي، مشکل نه لري. که چیرې ډولونه خو موږ وویله راسو د مثال په شکل باندې حل کو، نو لومړی به موږ شروع وکړو په ټایم سیریز ګراف سره. په ټایم سیریز ګراف کې معمولا ما تاسو ته یادوري وکړله چې ایکس اکسس به په صورت عموم سره زموږ او ستاسې ټایم وښیي، او وای اکسس به د ورته وخت لپاره فریکوینسي، هغه کیدای سي هر شی وي، هغه کیدای سي اماونت وي، هر ډاټا چې موږ ته راکول سوی وي هغه ځای پر ځای کیږي. فرض کړه که چیرې موږ یو مثال ولرو په امریکا کې د 1990 میلادي څخه تر 1990 میلادي کال پورې د تولید سوي موټرانو اندازه په یو ګراف کې وایي تاسې وښایاست. موږ ته یې ډاټا راکړې ده. په دې ځای کې ویلي دي چې مختلفه ډاټا سته چې په هغه کې کلونه سته د 1990 څخه شروع تر 1946 پورې چې 8 کال راکول سوي ده، او ډاټا فرض کړه دا موټران په میلیون دي چې په 2 میلیونه موټران تولید سوي دي په مربوطه کال کې. نو د دې لپاره چې تاسې ګراف رسم کړئ، بیا په عیني دستور سره ایکس وای اکسس رسموئ، هغه ته منظم خپل معلومات ورکوئ. ستاسې کلونه به په دې ترتیب سره 1990 څومره چې درکول سوي دي په هغه ترتیب ټوله پر همدغه ځای پر ځای کوئ تر څو هغه ټوله پر راسي.
په دې طرف کې کوچنی ترین قیمت دلته تاسې ګورئ چې هغه 50 دی او غټ ترین قیمت تاسې ګورئ 302 ده. زه کولی شم 0 دلته ورکړم او 50 سل 1.5 200 2.5 300 350 په دې ځای کې زه میلیون زور کوم چې دا ډاټا په میلیونز پورې ده او دلته زور کوم چې دا کلونه دي پر سر هغه عنوان ورکوي لکه څرنګه چې لوړ ورکول سوی دی. نو که تاسې وګورئ 1929 په ټایم سیریز کې تر ټولو مهم شی چې دی هغه موږ کولی شو بل نوم ورته کار کړو لاین ګراف لیکه ده ټوله یوازې پکښې کې ټایم سیریز ته چې وکارولی شو. 1929 کې 98 دی یوازې نو موږ کولی شو پر دغه ځای باندې یو نقطه جوړولی شو ورکو. بل 1930 کې 4 دی تر دې هم یو څه کښته کیږي او بیا 68 دی او بیا 50 دی. 1933 کې دا بیته ډیریږي 90 ته ځي او بیا 102 ته ځي فرض که په دې منطقه کې راځي او په 1935 کې 245 ته ځي. چپه طرف ته به تاسې ګورئ چې تر هرې نقطې پورې هغه رسېدی هغه منطقه ورته تاسې کوئ انتخابوئ او بالاخره تر 302 پورې چې هغه دغه اندازه تخمینا تاسې د خط کش له لوري بیا کولی شئ اوس دا په ښه توګه سره تاسې څه کوئ رسم کوئ. اوس که چیرې تاسې راولاړ شئ د دې څخه یو لیکه ترسیم کوئ نو دا به تاسې ته منظم یو لاین ګراف یا ټایم سیریز ګراف جوړ کړي. نو موږ کولی شو چې ووایو چې د 1990 څخه که چیرې موږ وغواړو تحلیل ته لار هواره کړو د 1990 تر 1932 پورې په کراره سطح باندې ډیکریز پکښې موجود دی سټیډي ډیکریز ته مګر یو دم دا ډاټا څه سوې ده راکټلی لوړه ختلې ده دا پورته سوې ده انکریز سوې ده خپل تشریح خپل ماډل لري چې سره کوم تشریح سي مګر موږ په پوه شولو چې د دې څخه یو اخذ ترلاسه کولی شو. ورته شکلونو کې چې هر ډول ډاټا راکول سوي وي ټایم پکښې اشد مهم دی خامخا به پکښې شامل وي تر څو موږ وکولی شو لاین ګراف یا ټایم سیریز ګراف رسم کړو. د دې شکل که چیرې تاسې وینئ چپه طرف ته موټران دي میلیونز ورکول سوي دي عنوان ورکول سوی دي years دي او کلونه پر ایکس اکسس باندې موجود دي. نو هره نقطه چې ده په همدغه ترتیب سره جوړیږي او په همدغه ترتیب سره چې ده هلته ورسره کتل کیږي ښودل کیږي او عین هغه شکل کې لکه موږ چې رسم کړي دا هم په هغه ترتیب سره څه کیږي جوړیږي. نو دا زموږ او ستاسو لاین ګراف یا لاین چارټ دی. په نوې ویډیو کې به موږ وکولی شو دا زده کړو چې د دفعاتو د ویش پر اساس باندې موږ څرنګه کولی شو چې هغه هیستوګرام پکښې ډېر اساس دی وکولی شو چارټ رسم کړو.